شاعران ناست دي ټول شاعره ستانه د ظلمونو قصه څنګه هېره شوه شاعره ستانه د ظلمونو قصه څنګه هېره شوه ستانه د وینو د رودونو قصه څنګه هېره شوه او ستانه د قام د فریادونو قصه څنګه هېره شوه او ستا د زخمونو د دردونو قصه څنګه هېره شوه نو ته خو لګیا یې غونډه زنه تور زلفان یادوې ته خو لګیا یې غونډه زنه تور زلفان یادوې ته خو لا اوس هم سرې سرې شونډې د جانان یادوې او ته خو لا اوس هم اننګي او تور زلفان یادوې او ته خو لا اوس هم خپل مین زړګی نادان یادوې نو هوش دې په ځای کا هوش دې په ځای کا د پښتون د سر سودا شوې ده ستا په وطن کې خو قصه د کربلا شوې ده دلته د ظلم او د جبر انتها شوې ده او دلته په هر کور کې ویرونه او جړا شوې ده نو تاله د قام په درد او غم باندې غیرت پکار دی تاله د قام په درد او غم باندې غیرت پکار دی او تاله د هرې پښتنې پیغلې عزت پکار دی او تاله حیا پکار ده تا کې شرافت پکار دی او مال حیا راځي خو تا ته نصیحت پکار دی نو که ته هوښیار نه شوې تاله د قام په درد او غم باندې غیرت پکار دی او تاله د هرې پښتنې پیغلې عزت پکار دی او تاله حیا پکار ده تا کې شرافت پکار دی او مال حیا راځي خو تا ته نصیحت پکار دی نو که ته هوښیار نه شوې نو دا وطن به اور واخلي که ته هوښیار نه شوې نو دا وطن به اور واخلي بل څوک به راشي او حیا به مو د خور واخلي او یا به دا ګل غوندې وطن رانه په زور واخلي او بیا په انځلو نه سپینېږي څوک چې تور واخلي یریږي رانه یو پیر واورئ بیا په انځلو نه سپینېږي څوک چې تور واخلي نو نور د چا زل په لونو لونو کې ټالۍ مه وهه د ادم خان غوندې په غرونو کې شپېلۍ مه وهه او د فحاشۍ بل شوي اور ته دې جولۍ مه وهه او د قام بې درده مشرانو ته لکۍ مه وهه د قام بې درده مشرانو ته لکۍ مه وهه نو ځان کې جذبه لکه خالد او ابدالي پیدا کا ځان کې جذبه لکه خالد او ابدالي پیدا کا په پښتنو کې محبت او ورورولي پیدا کا په نوي نسل کې پښتونولي پیدا کا نو یو څو ډمان چې د پښتون د کور حیا وباسي دا چې فلمونه په بربنډه په ګډا وباسي په څو پیسو باندې جامې د خپلې نیا وباسي او دې فحاشۍ ته چې زه ګورم زما سا وباسي نو که ته پښتون یې پښتنې ته خپل عزت ووایه که ته پښتون یې پښتنې ته خپل عزت ووایه په فحاشۍ او بېباکۍ باندې لعنت ووایه او د پښتنو حجرې جرګې ته ثقافت ووایه او خواږه شعرونه د وطن د محبت ووایه نو ته لیونی شوې چې د سرو شونډو نه جام جوړوې ته لیونی شوې چې د سرو شونډو نه جام جوړوې ته لیونی شوې چې بدنامي چې د خپل قام جوړوې ته لیونی شوې بې عزتي چې خپل مقام جوړوې او ته لیونی شوې چې خپل ځان د چا غلام جوړوې نو ته خو شهبازې خو پتا پورې نوکونه نشته ته ازمری خو په خوله کې د غاښونه نشته او ته خو جنګجوی خو په سر کې د ښکرونه نشته او ته خو مالیارې خو په لاس کې د ګلونه نشته نو خورشید ستا به شاعري زړونو کې لارې وکړي او یو ورځ به راشي د پښتون وینه به دارې وکړي ډېره مننه